لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما. الله دا نخوخوي چې انسان په بده وینا خوله پرانیزي مګر دا چې په یو چا ظلم شوی وي او الله دا هر څه اوریدونکی او په هر څه پوهیدونکی دی. النساء چې د قرآن عظیم الشان 3 سوره ده په مدینه منوره کې را نازله شوې ده. 116 آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه تاسو له 109 آیت څخه اورئ. إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفو عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا. که هم د مظلومیت په صورت کې تاسو د بد وینا حق لرئ خو که تاسو په ښکارا او په پټه کې غڼه کوي یا لږ تر لږه له بدۍ نه سترګې پټې کړئ نو د الله هم دا صفت دی چې هغه ستر بخونکی دی په داسې حال کې چې په سزا ورکولو پوره قادر دی. إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. کوم خلق چې په الله او د هغه په پیغمبرانو کافر کیږي او غواړي چې د خدای او د هغه د پیغمبرانو په منځ کې توپیر وکړي او وایي چې مونږ به ځینې ومنو او ځینې به ونه منو او د کفر او ایمان په منځ کې د یوې لارې د ویستلو اراده لري، هغوی ټول پاخه کافران دي او د داسې کافرانو لپاره مونږ هغه عذاب تیار کړی چې د هغو رسوا کوونکی او سپکوونکی به وي. والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما. د دې پر خلاف کوم کسان چې الله او د هغه ټول پیغمبران ومني او د هغو ترمنځ توپیر ونه کړي هغو ته به مونږ ارومرو د هغو ثواب ورکړو او الله ډیر لوی تیریدونکی او رحم کوونکی دی. يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا. دا اهل کتاب کنن د تا څخه غوښتنه کوي چې له آسمان څخه کومه لیکنه پر هغو نازله کړه نو له دې نه ډېرې غټې مجرمانه غوښتنې دوی مخکې له موسی څخه کړي. هغه ته دوی ویلي وو چې مونږ ته په څرګند ډول خدای راوښیه او د همدې سرکشي له امله په ناڅاپي توګه پرې تندر رالوېدلی و. بیا دوی خوسکی خپل معبود ونیو په داسې حال کې چې دوی ښکاره څرګندې نښې نښانې لیدلې وې. د هغې له پاسه هم مونږ له دې ورتیر شو او مونږ موسی ته ښکاره فرمان یعنې غلبه ورکړه. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. او په دې خلکو مو د تور غار راپورته کړل اینه مو د هغه فرمان د اطاعت وعده واخیستله. مونږ دوی ته امر وکړ چې په دروازه کې سجده کوونکي نه ننوځي. مونږ دوی ته وویل چې د شنبې په ورځ د کبانو په ښکار سره تیری مه کوئ او په هغه باندې مونږ له دوی نه کلکه وعده واخیستله. فبما نقضهم
ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. په پای کې د دوی د وعدې ماتولو له امله او له دې کبله چې دوی د الله آیاتونه دروغ وګڼل او یو شمېر پیغمبران په ناحقه ووژل او تر دې پورې وویل چې زموږ زړونه پوښل شوي دي، په داسې حال کې چې په حقیقت کې د دوی د باطل پرستیو په سبب الله د دوی په زړونو مهر لګولی دی او له همدې امله دوی ډیر لږ ایمان راوړي. وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. بیا په خپل کفر کې دومره پرمختګ وکړ چې پر مریم غټ بهتان ولګاو او په خپل ویل چې مونږ د الله پیغمبر مسیح عیسی بن مریم وژلی دی، حال دا چې د واقعیت له مخې هغه نه هغه وژلی او نه په دار زړولی دی، بلکې موضوع د هغو لپاره مشتبه وګرځول شوه او کوم خلکو چې د هغه په باب اختلاف کړی دی هغوی هم په اصل کې په شک کې لویدلی دي. له هغو سره په دې باره کې هیڅ علم نشته دی، صرف د ګمان پیروي ده. هغوی په یقیني توګه مسیح نه دی وژلی بلکې الله هغه خپل لوري ته اوچت کړ. الله ډیر زیات زورور او د حکمت څښتن دی. وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِهِ وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكُونُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا. او له اهل کتابونو به هیڅوک داسې نوي چې د هغه له مرګ نه مخکې پر هغه ایمان را نوړي او د قیامت په ورځ به هغه پر هغو شاهدي ووایي. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لنډه دا چې د دې يهودي ګرځیدونکو د همدې ظالمانه چارچلن پر اساس او په دې اساس چې دوی د خدای له لارې څخه ډیر زیات منکول کوي او سود اخلي چې له هغه نه دوی منکړای شوی او په ناروا توګه د خلکو مالونه خوري، مونږ پر دوی زیاتره هغه پاک شیان حرام کړل چې مخکې ورته حلال او کوم خلک چې له دوی څخه کافران دي د هغو لپاره مونږ دردناک عذاب تیار کړی دی. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. خو په هغو کې چې څوک د پاخه علم خاوندان دي او ایمان لرونکي دي هغوی ټول پر هغه هدایت ایمان راوړي چې ستا لوري ته نازل کړی شوی دی او په هغه چې له تا څخه مخکې نازل کړی شوی دغه ډول ایمان راوړونکو او د لمانځه او زکات ادا کوونکو او پر الله او د آخرت په ورځ رښتینې عقیده لرونکو خلکو ته به مونږ ارومرو ستر ثواب ور په برخه کړو. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من
وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. اے محمد صلی الله علیه وسلم مونږ ته په همغه شان وحی لېږلې ده لکه چې نوح علیه السلام او له هغه وروسته پیغمبرانو ته مو لېږلې وه. مونږ ابراهیم علیه السلام، اسماعیل علیه السلام، اسحاق علیه السلام، یعقوب علیه السلام، د یعقوب علیه السلام زوجات عیسی علیه السلام، ایوب علیه السلام، یونس علیه السلام، هارون علیه السلام او سلیمان علیه السلام ته وحی ولېږله. مونږ داود ته زبور ورکړ. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما. مونږ پر هغو پیغمبرانو هم وحی نازل کړی چې د هغو یادونه مو لیدین مخکې تا ته کړې ده او پر هغو پیغمبرانو هم چې د هغو یادونه مو تا ته نه ده کړې. مونږ له موسی علیه السلام سره داسې خبرې کړې دي لکه څنګه چې خبرې کیږي. رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. دا ټول پیغمبران زیری ورکوونکي او ویرونکي لیږل شوي وو ترڅو چې د هغو له پیغمبر کولو نه وروسته له خلکو سره د الله په مقابله کې څه سند پاتې نشي او الله په هر حال غالبېدونکی او حکیم او د پوهې څښتن دی. لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. که خلک یې نه مني نو نه دي مني خو الله شاهدي وهي چې څه چې هغه پر تا نازل کړي دي په خپل علم سره نازل کړي دي او پر دې پرختیا هم شاهدان دي که څه هم چې د الله شاهد کېدل بیخي کفایت کوي. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. کوم خلک چې د دې له منلو څخه هم په خپل منکرېږي او هم نور د خدای له لارې نه منع کوي هغوی په یقیني توګه له حق نه ډېر لرې په ګمراهۍ کې لوېدلي دي. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا. په همدې ډول کوم کسانو چې د کفر او سرغړونې لاره غوره کړه او ظلم او تیری ته املا وتړله الله به هیڅکله هغوی ته بخښنه ونه کړي او هغوی ته به د دوزخ له لارې پرته بله لاره ونه ښیي چې هلته به هغوی تل اوسېدونکي وي. د الله لپاره دا څه ګرانه خبره نه ده. يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. اے خلکو دا پیغمبر تاسو ته ستاسو د رب لوري له حق سره درغلی دی. ایمان راوړئ همدا ستاسو لپاره ډیره ښه ده او کوي نه منئ وپوهیږئ چې په اسمانونو او ځمکه کې چې هر څه دي ټول د الله دي او الله هم د علم خاوند دی او هم د حکمت. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسله
ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. اے اهل کتابو په خپل دین کې افراط مکوئ او الله تعالی حق پرته بل هیڅ خبره مو منسوبوي. مسیح عیسی بن مریم لدی پرته چې د الله یو پیغمبر او یو فرمان نور څه نو چې الله مریم ته ولېږه او د الله له لوري یو روح چې د مریم پر رحم کې د معصوم بڼه غوړه کړه. نو تاسو په الله او د هغه په پیغمبرانو ایمان راوړئ او مو وایي چې خدای درې دي. منشي دا هم دا ستاسو لپاره ډیره ښه ده. الله خو صرف همدا یو الله دی. هغه لدین الوړ دی چې کوم څوک د هغه زوی اوسي. د اسمانونو او ځمکې ټول شیان د هغه ملکیت دی او د هغه د ساتنې څارنې لپاره یوازې هغه کافی دی. لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا. مسیح اڅکره دا خبره شرم نګني چې هغه د الله یو بنده وسی او نه مقربه پرختی دا خبره د ځان لپاره شرم غني. که څوک د الله بندگی د ځان لپاره شرم غني او لوی کوي نو یو وخت به راشي چې الله ټول را ایثار کړي خپل مخې ته ودروي. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. په هغه وخت کې به هغه خلک چې ایمان راوړای دی نیک عمل غوړه کړی دی خپل ثوابونه به پوره بشپړ ومومي او الله به د خپل لورین لمخې هغه ته زیات اجر ور په برخه کړي. او کوم خلکو چې بندگی شرم ګڼلې او لوی کړي ده هغه ته به الله دردناک عذاب ورکړي او له الله نه پرته چې هغه د هر چا په ساتنه پالنه او مرسته ډاډه دي له هغه نه به هیڅوک هغه هلته ونه مومي. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما. اے خلکو ستاسو د رب لوري تاسو ته روښانه دلیل راغلی دی او موږ ستاسو لوري ته داسې روښنايي درلېږلې ده چې تاسو ته په ښکاره څرګنده لارښوونکې ده. اوس چې کوم کسان د الله خبره ومني او د هغه د پناه په لټه کې شي الله به هغوی ته د خپل رحمت او د خپل پیرزوینې او مهربانۍ په لمن کې ځای ورکړي او خپل لوري ته د راتګ به ورته سمه لار وښیي. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم. خلق لتا څخه د کلاله په باب فتوا غواړي وای الله تاسو ته فتوا درکوي
که څوک بیا اولاد عمري او د هغه یو خور وي نو هغه به د هغه نیمایي ترکه واخلي او که خور بیا اولاد عمري نو ورور به د هغه وارث وي که د مړي وارثان دوه خويندې وي نو هغوی به د ترکې له دریو نه د دوو برخو حقداري وي او که ډیر ورونه خويندې وي نو د هر نارینه به د هرې ښځې په تناسب دوه چنده برخه وي الله تاسو ته حکمونه تشریح کوي تر څو چې تاسو لار ورکې نشئ او الله په هر شي پوه دی المائده چې د قرآن عظیم شان 5مه سوره ده په مدینه منوره کې را نازله شوې ده 120 آیاتونه لري تلاوت او پښتو ترجمه یې تاسو له لومړي آیت څخه اورئ بسم الله الرحمن الرحیم د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پورا رحم لرونکی دی يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم إن الله يحكم ما يريد ای مؤمنانو د بندیزونو پورا مراعات وکړئ ستاسو لپاره د څارویو ټول ډولونه حلال وګرځول شول پرته له هغو چې وړاندې به تاسو ته وښودل شي خو د احرام په حال کې ښکار کول ځان ته مه روا کوئ بېشکه الله چې څه غواړي حکم کوي يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب ای مؤمنان د خدای پالنې د نښو نښانو بې حرمتي مه کوئ مه له حرامو میاشتو نه کومه یوه حلالوئ مه د قربانۍ څارویو ته لاس غځوئ مه هغو څارویو ته لاس وروړئ چې د هغو په غاړو کې خدای ته د نذراني په توګه پټۍ اچول شوي وي مه هغه خلک ځوروئ چې د خپل رب د فضل او د هغه د خوشحالۍ په لټه کې د کعبې د محترم کور په لوري ځي هو کله چې د احرام حالت ایسته شي نو تاسې ښکار کولی شئ او ګوري یوې ډلې چې ستاسو لپاره د مسجد حرام لاره بنده کړې ده نو پر هغې باندې ستاسو غصه دې تاسې دومره توجن نه کړي یعنی دې ته مو نه هڅوي چې تاسې هم د هغو په خلاف په ناروا تېرویو لاس پورې کړئ نه کوم کارونه چې د نیکۍ او خدای پالنې دي په هغو کې له ټولو سره مرسته وکړئ او کوم کارونه چې د ګناه او تیری دي په هغو کې د هیڅ چا ملاتړ مه کوئ له الله نه وویریږئ د هغه عذاب ډیر سخت دی حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقودة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم پر تاسې حرام کړی شوه مرداره یعنی د خپل مړ شوي څاروي غوښه وینه د خوک غوښه هغه څاروی چې له خدای پرته د کوم بل چا په نوم ذبح کړی شوی وي هغه چې په ستوني خپه کېدو په زخمی کېدو
یا له لوړې نه پر غورځېدو مړ شوی وي یا هغه چې کوم جناور چیرې کړی وي پرته له هغه چې تاسې هغه ژوندی موندلی او ذبح کړی وي او هغه څاروی چې د کوم چا په دربار کې ذبح کړی شوی وي همدارنګه دا هم ستاسې لپاره ناروا ده چې د فال د غشو په وسیله خپل اقبال وګورئ دا ټول کارونه فسق دي نن کافران ستاسې د دین لخوا پوره ناامیده شوي دي نو تاسې له هغو څخه مه ویریږئ بلکې له ما نه وویریږئ نن ما ستاسې دین ستاسې لپاره بشپړ کړی دی او خپل نعمت مې پر تاسې پوره کړی دی او ستاسې لپاره مې اسلام ستاسې د دین په توګه منظور کړی دی له دې کبله د حلالو او حرامو کوم بندیزونه چې پر تاسې لګول شوي دي د هغو مراعات وکړئ البته څوک چې له لوږې نه اړو ګرځي له هغو نه څه شی وخوري بې له دې چې د ګناه خواته یې میلان وي نو بېشکه چې الله بخښونکی او رحم کوونکی دی يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب خلق پوښتنه کوي چې هغه ته څه شی حلال کړای شوی دي وایي تاسو ته ټول پاک شیان حلال کړای شوی دي او کوم ښکاری ځناور چې تاسو یې مخته کړی وي هغه ته مو د خدای درکړي علم په اساس د ښکار تعلیم ورکړی وي هغه ځناور چې کوم شی تاسو لپاره ونیسي د هغه خوراک هم تاسو ته روا ده البته پر هغه باندې د الله نوم واخلي او د الله د قانون د ماتولو نه وویریږئ د الله په حساب اخیستنه کې څه زنګ نه راځي اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين نن ستاسو لپاره ټول پاک شیان حلال کړی شوي دي د اهل کتابو خواړه ستاسو لپاره حلال دي او ستاسو خواړه د هغو لپاره حلال دي او پاک لمنې ښځې هم ستاسو لپاره حلال دي که هغوی د مؤمنانو له ډلې څخه وي یا له هغو قومونو څخه چې هغو ته له تاسو نه مخکې کتاب ورکړی شوی و په دې شرط چې تاسو د هغو مهر ورکړئ په نکاح کې د هغوی ساتونکي اوسئ نه دا چې په آزاد شهوترانۍ لاس پورې کړئ یا په پټه په غلا یاراني وکړئ او چا چې د ایمان پر تګلاره باندې له تلو نه انکار وکړ نو د هغه د ژوند ټول کړه وړه به بابیزه یعنې ضایع شي او هغه به په آخرت کې تش لاسی بېوزلی وي يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم
وليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. اے مؤمنان، کله چې تاسو د لمانځلو لپاره پاتېږئ نو باید چې خپل مخونه او لاسونه تر څنګلو پورې ووینځئ، په سرونو باندې لاسونه راکاږئ او پښې تر پنډکیو پورې ووینځئ. که د جنابت په حال کې یاست نو په لمبلو یعنی غسل ځان پاک کړئ. که ناروغان یا مسافر یاست یا له تاسو نه کوم څوک له حاجت پوره کولو نه راشي یا تاسو په ښځو لاس لګولی وي او اوبه نه مومئ نو له پاکې خاورې نه کار واخلئ، پر هغې لاسونه ووهئ، په خپلو مخونو او لاسونو باندې راکاږئ. الله نه غواړي چې ژوند در باندې تنګ کړي، خو هغه غواړي چې تاسو ستره کړي او خپل نعمت پر تاسو پوره کړي. ښایي چې تاسو شکر ایستونکي شئ. واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور. الله چې تاسو ته کوم نعمت درکړی دی هغه په یاد ساتئ او هغه پوخ لوز او تړون مه هېروئ چې له هغه سره تاسو کړی دی، یعنی ستاسو دا وینا چې مونږ واورېدل او اطاعت مو ومانه. له الله نه وویریږئ، الله ان د زړونو په رازونو پوهیږي. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. اے مؤمنان، د الله لپاره پرختینولۍ ولاړ او د عادل شاهدان اوسئ. د کومې ډلې دښمني د تاسو دومره راونه پاروي چې له عدالت نه واوړئ. عدالت وکړئ، دا د خدای ویرېدنې سره نږدې اړیکه لري. د الله له ویرې سره کار کوئ، هر څه چې تاسو کوئ الله پرې پوره خبر دی. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. کوم کسان چې ایمان راوړي او غوره عملونه سرته رسوي الله له هغو سره وعده کړې ده چې د هغو له ګناهونو څخه به تېرېدنه وشي او هغو ته به ستر ثواب ور په برخه شي. پاتې شول هغه خلک چې کافر شي او د الله آیاتونه دروغ وګڼي نو هغوی دوزخ ته تلونکي دي. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. اے مؤمنان، د الله هغه احسان در یاد کړئ چې هغه پر تاسو کړای دی چې یوې ډلې تاسو ته د لاس غځونې اراده کړې وه، خو الله پر تاسو باندې د هغو لاسونه پورته کولو ته پرې نه ښودل. د الله نه په ویرېدو کار کوونکي اوسئ. د ایمان خاوندان باید په الله باندې ډاډ وي. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل. الله له بني اسرائیل نه په خا وعده اخیسته او په هغو کې 12 نقیبان یعنی وکیلان ټاکلي او هغه ته ویلي و چې زه له تاسو سره یم.
که تاسې لمونځ برقرار کړ، زکات مو ورکړ، زما پیغمبران مو ومنل، د هغو ملاتړ مو وکړ او خپل خدای ته مو ښه پور یعنې قرض حسنه ورکړ، نو باور ولرئ چې زه به ستاسې ناوړتیاوې یعنې ګناهوې له تاسې څخه ایسته کړم او تاسې به داسې باغونو ته ننباسم چې تر هغو لاندې به ویالې بهیږي. خو له دې وروسته چې له تاسې نه چا د کفر چلند غوره کړ، نو په حقیقت کې هغه سواء السبیل یعنې سمه لاره ورکه کړه. فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين. بیا دا د هغو خپل وعده ماتولو چې د هغې له امله موږ هغوی له خپل رحمت څخه لرې وغورځول او د هغو زړونه مو سخت کړل. اوس د هغو حال دا دی چې الفاظ سرچپه اړوي، له یو ډول خبرې نه بل ډول خبره جوړوي. کومه ښوونه چې هغو ته شوې وه د هغو زیاته برخه یې هیره کړې ده او هره ورځ تاسې ته د هغو یو نه یو خیانت څرګندېږي. له هغو څخه ډېر لږ کسان له دې عیب څخه ژغورل شوي دي. نو کله چې دغه حالت رسیدلی دي نو چې هر ډول بدعملي وکړي د همغه هیله ورڅخه کیږي. نو له دې عمله هغوی ته بخښنه وکړه او د هغو له حرکتونو څخه سترګې پټوونکی اوسه. الله هغه خلق خوښوي چې د احسان چارچلند ولري. ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون. په همدې ډول موږ له هغو خلکو څخه هم پخه وعده اخیستې وه چې هغو ویلي وو چې موږ نصارا یو، خو هغو ته هم چې کوم درس ورکړی شوی وو د هغه زیاته برخه هغو هیره کړه. په پای کې موږ د هغو په منځ کې تر قیامته پورې د دښمنۍ او په خپلو کې د تاو تریخوالي تخم وکړ او ارومرو به یو وخت راشي چې الله هغو ته وښیي چې هغوی په دنیا کې څه جوړ کړي دي. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. اے اهل کتابو، زمون پیغمبر تاسو ته راغلی دی چې تاسو ته د الهي کتاب زیاتره هغه خبرې لوڅوي یعنی برملا کوي چې تاسو ور باندې پرده وړوله او له ډیرو خبرو نه درتیریږي. هم تاسو ته د الله له لوري روښنايي راغلې ده او یو داسې حق خوښونکی کتاب چې د هغه په وسیله الله تعالی هغو خلکو ته چې د هغه د رضا غوښتونکي دي د سلامتیا لارې ښیي او په خپل امر سره هغوی له ترږمیو څخه راباسي د رڼا لوري ته یې راولي او د سمې لارې په لوري د هغو رهبري کوي. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدير. هغه کسان په یقیني توګه کافر شول چې وی ویل همدا مسیح بن مریم خدای دی.
اے محمد دوی ته وایي چې خدای وغواړي چې مسیح بن مریم د هغه مور او د ځمکې ټول اوسیدونکي هلاک کړي نو څوک کولی شي چې هغه له دغې ارادې نه منع کړی شي الله خود ځمکې او د اسمانونو او د ټولو هغو شیانو څښتن دی چې د ځمکې او اسمانونو په منځ کې میندل کیږي هر څه چې غواړي هستوي او هغه په هر څه قادر دی وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير يهوديان او نصارا وایي چې موږ د الله زامن او د هغه ډیر ګران دوستان یو له هغو نه پوښتنه وکړه نو هغه ستاسې په ګناهونو تاسې ته سزا ولې درکوي په حقیقت کې تاسې هم همغسې انسانان یاست لکه چې نور انسانان خدای پیدا کړي هغه چې چاته وغواړي بخښنه کوي او چاته چې خوښه شي سزا ورکوي ځمکه او اسمان او د هغه ټول موجودات د هغه ملکیت دی او د هغه لوري ته د ټولو ورتګ دی يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير اے اهل کتابو زموږ دا پیغمبر په داسې وخت کې تاسو ته راغلی دی او دین په څرګنده توګه درښیي چې له یوې مودې راهیسې د پیغمبرانو د راتګ لړۍ بنده وه تر څو چې بیا تاسې دا ونه ویلی شي چې موږ ته کوم زیری کوونکی او ویرونکی نه دی راغلی نو ګورئ اوس هغه زیری کوونکی او ویرونکی راغی او الله په هر څه باندې برلاس دی وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين په یاد لرئ کله چې موسی خپل قوم ته ویلي و چې ای زما قومه د الله هغه نعمت در په زړه کړئ چې هغه تاسې ته در په برخه کړی و هغه په تاسې کې پیغمبران پیدا کړل تاسې فرمان روایان وګرځولئ او تاسې ته هغه څه درکړل چې په نړۍ کې هیڅ چاته نو ورکړي يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين اے قومه هغه سپېڅلې ځمکې ته ننوځئ چې الله ستاسې لپاره لیکلې ده پر شا مه اوړئ که نه نو ناکام او نامراده به وګرځئ قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون هغوی په جواب کې وویل ای موسی هلته خو ډیر زورور خلک اوسېږي موږ به هیڅکله هلته لاړ نه شو تر څو چې هغوی له هغه ځایه ونه وځي هو که هغوی ووتل نو موږ به د ورننوتلو لپاره چمتو یو قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين په هغو ویریدونکو کې دوه تنه داسې هم وو چې پر هغو باندې الله خپل نعمت پیرزو کړی هغوی وویل چې د دې جبارانو د مقابلې لپاره له دروازې نه دننه ورشئ کله چې تاسې دننه ورسیږئ نو تاسې به برلاسي یاست په الله ډاډه اوسئ که تاسې مؤمنان یئ
قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. خو هغوی بیا هم دا وویل چې ای موسی مونږ خو به هلته هیڅکله ور نه شو تر څو چې هغوی هلته وي. ته او ستا رب دواړه لاړ شئ او وجنګېږئ مونږ دلته ناست یو. قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. موسی وویل ای زما پروردګاره زما په واک کې هیڅ نشته بې زما له خپل ځان او زما له ورور نه نو ته مونږ له دغو سرکشانو څخه بیل کړه. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين. الله جواب ورکړ خنو هغه هیواد تر 40 کلونو پورې پر دوی حرام دی. دوی به په ځمکه کې لالهان د سرګردانو وګرځي. د دې سرکشانو په حالات اندېښمن کېږم. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. او لکشان دوی ته د آدم د دو زامنو قصه هم بشپړه واوروه. کله چې هغوی دواړو قرباني وکړه نو له هغو څخه د یو قرباني قبوله شوه او د بل قبوله نه شوه. هغه وویل زه به تا ووژنم. هغه ځواب ورکړ الله خو یوازې د پرهیزګارانو نظرونه قبلوي. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. کته زما د وجلو لپاره لاس پورته کړی نو زه ستا د وجلو لپاره لاس نه پورته کوم. زه له رب العالمین څخه ویریږم. إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين. زه غواړم چې زما او ستا خپله ګناه ستا پر غاړه شي او دوزخي شي. همدا د ظالمانو د ظلم وړ سزا ده. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. په پای کې د هغه نفس د خپل ورور وژل د هغه لپاره آسان کړل او هغه د هغه په وژلو د هغو خلکو له جملې څخه شو چې زیانکاران دي. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. بیا الله یو کارغی ولیږي چې د ځمکې په کیندلو یې لاس پورې کړ تر څو چې هغه ته وښیي چې د خپل ورور جسد څنګه پټه کړي. د دې کار په لیدلو هغه وویل افسوس پر ما د دې کارغه په څیر هم ونه شو کړای چې د خپل ورور د جسد د پټولو تدبیر مې کړی وای. له هغه وروسته په خپلو کړو ډیره پښیمانتیا وکړه. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون.
له همدې امله موږ پر بني اسرائیل دا فرمان لیکلی و چې چا چې یو انسان د وینې له بدلې یا په ځمکه کې له فساد خورولو پرته په کوم بل علت وواژه داسې وګڼه لکه چې هغه ټول انسانان ووژل او چا چې څوک له مرګه وژغوره داسې وګڼه لکه چې هغه ټولو انسانانو ته ژوند وروباښه خو د هغو حال دا دی چې هغو ته زموږ پیغمبران پرله پسې له روښانه څرګندو لارښودنو سره راغلل سره له دې هم د هغو زیاتره کسان په ځمکه کې زیاتی کوونکي دي إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم کوم خلک چې الله او د هغه پیغمبر سره جنگي او په ځمکه کې د دې لپاره منډې تړي کوي چې فساد را ولاړ کړي د هغو سزا دا ده چې ووجل شي یا په دارو زړول شي یا د هغو لاسونه په خیر رد بدل غوچ کړای شي یا له وطن وشړل شي دا ذلت او سپکاوی خو د هغو لپاره په دنیا کې ده او په آخرت کې د هغو لپاره لدین لوی سزا ده إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم حکم خلق چې توبه وباسي مخکې له دې نه چې تاسې پر تسلط ومومئ تاسې ته دې څرګندوي چې الله بخونکی او رحم کوونکی دی د المائده مبارکه سوره چې د قرآن عظیم شان 15مه سوره ده په مدینه منوره کې را نازله شوې ده 110 مبارک آیاتونه لري تلاوت او پښتو ترجمه یې له 15 آیت څخه اورئ يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون اے مؤمنانو له الله نو ویریږي او د هغه په حضور کې د مشرف کېدو وسیله ولټوي او د هغه په لار کې جدو جهد وکړي خای چې تاسو ته بریالیتوب در په برخه شي إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم خو په هیږي چې کوم کسانو چې د کفر راویا غوړه کړی ده که د هغو په لاس کې د ټول ځمکې شتمنۍ وي او همدومره نوره هم ورسره او هغوی وغواړي چې هغه په فدیه کې ورکړي د قیامت د ورځې له عذابه وژغورل شي بیا به هم هغه ورڅخه قبوله نه کړی شي او هغو ته به دردناک عذاب ورسیږي يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم وی بغواړي چې د دوزخ له اور نه په تیښته ووځي خو نه بشي وتلی او هغوی ته به دایمي عذاب ورکړی شي والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم او غلک خزوی کنارینه د دواړو لاسونه پرې کړئ دا د هغو د خپلې ګټې بدله ده او د الله له لوري د عبرت وړ سزا د الله قدرت پر ټولو غالب دی او هغه د پوهې او حکمت څښتن دی فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم نو څوک چې له ظلم کولو نه وروسته توبه وباسي او ځان اصلاح کړي نو د الله د پیرزوینې نظر به بیا د هغه خواته واوړي الله ډیر بخونکی او رحم کوونکی دی ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على
كل شيء قدير. آیا ته نه پوهیږي چې الله د ځمکې او اسمانونو د سلطنت څښتن دی؟ چاته چې خوښه شي سزا ورکوي او چاته چې خوښه شي بخښنه کوي. هغه د هر څه واکمن دی. يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. ای پیغمبره، هغه خلک د ستا د زوریدو باعث نه وي چې د کفر په لاره کې چټک ګامونه اوچتوي. که هغوی له هغو کسانو څخه وي چې په خوله وایي موږ ایمان راوړی دی خو د زړه له کومې ایمان نه دی راوړی، یا له هغو کسانو څخه وي چې یهودیان شوي دي چې د هغو حال دا دی چې د دروغو لپاره غوږ دي او د نورو خلکو لپاره چې تا ته هیڅ کله نه دي راغلي غوږ باسي ګرځي راګرځي. سره دې چې د کتاب الله د الفاظو صحیح ځایونه ټاکلي دي د هغو معناوي له یو ځای نه بل ځای ته اړوي او خلکو ته وایي چې که تاسې ته دا حکم درکړ شي نو ویې منئ، که نه نو مې منئ. الله چې په فتنه کې د چا د غورځولو اراده کړې وي د الله له مؤاخذې څخه د هغه د ژغورلو لپاره ته هیڅ نشي کولی. دا هغه کسان دي چې الله د دوی د زړونو پاکول نه دي غوښتي. د دوی لپاره په دنیا کې رسوایی ده او په آخرت کې سخت عذاب. سماعون للكذب أكالون للسحت فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين. دوی د دروغ اوریدونکي او د حرام مال خوړونکي دي. نو که دوی تا ته د خپلو دعوو په وړاندې کولو راشي نو تا ته واک درکول کیږي که دې خوښه وي د هغو فیصله وکړه او که نه نو انکار وکړه. که انکار وکړې نو دوی تا ته هیڅ زیان نشي رسولی او که فیصله کوي نو د عدالت په اساس یې وکړه چې الله عدالت کوونکي خوښوي. وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. او دوی ته څنګه فیصله کوونکی ټاکي چې له دوی سره تورات موجود دی په هغه کې د الله حکم لیکل شوی دی او سره له دې هم دوی ورڅخه مخ اړوي. اصلي خبره دا ده چې دا خلک له سره ایمان نه لري. إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. مون تورات نازل کړل چې په هغه کې لارښوونه او روښنايي وه. ټول پیغمبرانو چې مسلمانانو د همغه سره سمې د دغو کسانو چارې چې يهوديان شوي وو فیصلې کولې او په همدې شان خدای پالونکو او احبارو یعنی رباني عالمانو هم د فیصلو مدار همغه ټاکلی.
ځکه چې هغوی ته د الله د کتاب د ساتنې مسؤلیت ور په غاړه شوی او پر هغه باندې هغوی شاهدان. نو اے د يهودو ډلې، تاسو له خلکو نه مو ویریږئ بلکې له ما نه ویریږئ او د لږې بدلې اخیستلو په مقابل کې زما د آیتونو پلورل پرېږدئ. کوم خلک چې د الله د نازل کړي قانون سره سمې فیصلې ونه کړي همغوی کافران دي. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. په تورات کې مونږ پر يهوديانو دا حکم لیکلی و چې د نفس په بدل کې نفس، د سترګې په بدل کې سترګه، د پزې په بدل کې پزه، د غوږ په بدل کې غوږ، د غاښ په بدل کې غاښ او د ټولو زخمونو لپاره برابره بدله. نو که څوک قصاص صدقه کړي نو هغه د هغه لپاره کفاره ده، او کوم خلک چې د الله د نازل کړي قانون سره سم فیصله ونه کړي همغوی ظالمان دي. وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين. بیا مونږ له هغو پیغمبرانو وروسته د مریم علیه السلام زوی عیسی علیه السلام ولیږه. له تورات نه چې کوم شی د هغه په وړاندې موجود د هغه ریښتینه کوونکی او مونږ هغه ته انجیل ورکړ چې په هغه کې لارښوونه او روښنايي وه، او هغه هم د تورات د هغه څه چې په هغه وخت کې موجود و ریښتینی کوونکی و، او له خدای نه د ویریدونکو خلکو لپاره له سره تر پایه هدایت او نصیحت. وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون. زمونږ حکم چې د انجیل خاوندان دي له هغه قانون سره سم فیصله وکړي چې الله په هغه کې نازل کړی دی، او کوم خلک چې د الله د نازل کړي قانون سره سم فیصله ونه کړي همغوی فاسقان دي. وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه، فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق، لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا، ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات، إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. او اے محمد، مون تا ته دا کتاب درلېږلی چې په حق راغلی دی، او له کتاب څخه چې څه د ده په وړاندې موجود دي د هغو رښتینې کوونکی او د هغو ساتونکی او محافظ دی. نو له دې کبله ته د خدای د نازل کړي قانون سره سمې د خلکو چارې فیصله کړه، او کوم حق چې تا ته راغلی دی له هغه نه په مخ اړولو سره د هغو د غوښتنو پیروي مه کوه. مونږ له تاسې نه د هر یو لپاره یو شریعت او یوه عملي تګلاره ټاکلې ده. که څه هم چې که ستاسې خدای غوښتلي وای نو تاسې ټول یو امت هم جوړولی شوی، خو هغه دا د دې لپاره وکړل چې څه شی چې تاسې ته درکړي دي په هغه کې تاسې وازمایي. نو په غوره چارو کې یو له بل نه د وړاندې کېدو هڅه وکړئ. په پای کې ستاسې ټولو د خدای لوري ته ورګرځېدل دي. بیا به هغه تاسې ته اصلي حقیقت چې تاسې پکې اختلاف کوئ در وښیي.
وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون. اے محمد ته د الله د نازل کړي قانون سره سم د دې خلکو د چارو فیصله وکړه او د هغو د خواهشاتو پیروي مکوه. پام کوه چې دا خلک تا په فتنه کې وانه چوي. یوه ذره قدر دې هم له هغه هدایت نه اوښتی ونه مومي چې خدای تا ته درلېږلی دی. نو که دوی ورڅخه مخ واړوي نو وپوهېږه چې الله د دوی د جینو ګناهونو په مجازات کې په غم کې د دوی د اخته کولو اراده کړې ده او دا حقیقت دی چې له دې خلکو نه زیاتره فاسقان دي. أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. که دوی د خدای له قانون څخه مخاړوي نو آیا بیا د جاهلیت فیصله غواړي؟ په داسې حال کې کوم خلک چې په الله باور لري د هغو په نزد له الله نه بل غوره فیصله کوونکی هیڅ نشته. د المائده مبارکه سوره چې د قرآن عظیم شان 15مه سوره ده په مدینه منوره کې را نازله شوې ده. 120 مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له 150 آیت څخه اوري. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. اے مؤمنانو يهوديان او عیسایان خپل ملګری منیسي. دوی په خپل منځو کې سره ملګری دي او کله تاسو نه څوک هغوی خپل ملګری نیسي نو بیا هغه هم په همغو کې شمیرل کیږي. په دې کې شک نشته چې الله ظالمان له خپل لارښوونې څخه بې برخې کوي. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. ته ګورې چې د چا په زړونو کې چې د نفاق ناروغي ده هغوی په همغوی کې په منډو تړو اوړي راوړي وایي مونږ ویریږو چې چیرې مونږ په کوم غم اخته نشو. خو لرې نه ده چې کله الله تاسو ته غوڅ بری در په برخه کړي یا له خپل لوري نه کومه بله خبره څرګنده کړي نو دا خلک به په خپل دغه منافقت کې چې په زړونو کې پټوي پښیمانه وي. ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين. او په هغه وخت کې به مؤمنان وایي آیا دا همغه خلک دي چې د الله سره په کلکو قسمونو خوړلو یې باور درکوي چې مونږ له تاسې سره یو. د هغوی ټول عملونه به بېځایه یعنې ضایع شول او په پای کې دوی ناکام او نامراده پاتې شول. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. اے مؤمنان کله تاسو نه څوک خپل دین نه واوړي نو وادي وړي
الله به نور ډیر داسې خلک پیدا کړي چې الله ته ګران وي او الله هغوی ته ګران وي چې له مؤمنانو سره به نرمي کوي او پر کافرانو سختی چې د الله په لار کې به جد او جهد وکړي او د هیڅ ملامتونکي له پړې اچولو نه ونه ویریږي دا د الله فضل دی چاته چې خوښ شي ور په برخه کوي الله د پراخ وسایلو څښتن او په هر څه پوهیږي إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون ستاسو ملګری خو په حقیقت کې یوازې الله او د الله پیغمبر او هغه مؤمنان دي چې منځونه قایموي زکات ورکوي او د الله په وړاندې سرټیټونکي دي او څوک چې الله او د هغه پیغمبر او مؤمنان خپل ملګری نیسي هغه ته دې څرګندوي چې همدا د الله ډله غالبیدونکې ده يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين ای مؤمنانو لتاسو نه د مخکنیو اهل کتابو کوم خلکو چې ستاسو دین د ټوکو او ساتیری مورد ګرځولای دی هغوی او نور کافران خپل دوستان او ملګری منیسي له الله نه ویریږي که مؤمنان یاست وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون کله چې تاسو د منځ لپاره ندا کوي نو هغوی ورپورې ملنډي وهي او لوبي ورسره کوي د دې دلیل دا دی چې هغوی پوهه نه لري قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون دوی ته وایا ای اهل کتابو تاسو چې په کومه خبره له موږ سره وران یاست هغه لدی پرته نور څه دي چې موږ پر الله او د دین په هغه خوونه ایمان راوړی دی چې موږ ته نازله شوې ده او له موږ نه مخکې هم نازله شوې وه او له تاسو نه زیاتره خلک فاسقان قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل بیا وایا آیا زه هغه خلک دروخه يم چې د هغو عاقبت د خدای په وړاندې د فاسقانو له عاقبت څخه هم ډیر بد دی هغه کسان چې الله ور باندې لعنت کړای او غضب ور باندې نازل کړای چې له هغو څخه بیزوګان او خوګان جوړ شول چې هغوی د غیر الله د قانون اطاعت وکړ د هغو درجه لا ډیره زیاته بده ده او هغوی له سواء السبیل یعنی سم اللارې څخه ډیر زیات منحرف شوي دي وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون کله چې دوی تاسو ته راځي نو وایي چې موږ ایمان راوړی حال دا دی چې د کفر سره راغلي او له کفر سره بیرته لاړل او الله ښه پوهیږي چې څه دوی په زړونو کې پټ کړي دي وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون ته ګوري چې له هغو څخه زیاتره خلک د ګناه ظلم او زیاتی په چارو کې په منډو تړو اوړي راوړي او حرام مال خوري ډېر ناوړه حرکتونه دي چې دوی کوي لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم
لبئس ما كانوا يصنعون. ولی د دوی علما او روحانیون په ګناه باندې دوی له ژبې خوځولو او د حرامو له خوړلو څخه نه منع کوي. په باوري توګه د ژوند ډیره بده کارنامه ده چې هغوی تیاروي. وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين. يهوديان وایي د الله لاس تړل شوی دی و تړل شول د دوی لاسونه او پر دوی باندې لعنت ووري د دې بې ځایه ناوړه وینا په اساس چې دوی کوي. د الله لاسونه آزاد دي څنګه چې خوښه شي لګښت کوي. حقیقت دا دی کوم کلام چې ستا د رب له لوري پر تا نازل شوی دی هغه برعکس له هغو څخه د زیاترو خلکو د سرکشۍ او باطل پرستۍ د زیاتوالي موجب ګرځېدلی دی او د دې په بدله کې موږ د هغو په منځ کې تر قیامته پورې عداوت او دښمني اچولې ده. کله چې دوی د جنگ اور په لمبو راولي الله هغه مړ کړي. دوی په ځمکه کې د فساد خورولو هڅه کوي خو الله فساد راوړونکي هیڅکله نه خوښوي. ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم. که د دې سرغړونې په ځای دغه اهل کتابو ایمان راوړی وای او له خدایه د ویریدو کړندارې غوره کړې وای نو موږ به د دوی بدۍ ورڅخه ایسته کړې وې او دوی به مو له نعمتونو څخه پر معمورو جنتونو ته ننویستلي وای. ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون. کاش کې دوی تورات او انجیل او هغه نور کتابونه قائم کړی وای چې د دوی د رب له لوري دوی ته لیږل شوي وو. که داسې کړی وای نو د دوی لپاره به له پاسه روزي ورېدله او له لاندې به راخوټېدله. که څه هم چې په دوی کې ځینې خلک په سمه لاره تلونکي هم شته خو د دوی زیاتره ډېر بد عمله دي. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين. ای پیغمبره څه چې ستا د رب له لوري پر تا نازل کړی شوي دي هغه خلکو ته ورسوه. که داسې دې ونه کړل نو د هغه د پیغمبرۍ حق دې ادا نه کړ. الله د خلکو له شر څخه ستا ژغورونکی دی. باور ولره چې هغه به هیڅکله ستا په مقابله کې کافرانو ته د بري لاره ونه ښیي. قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين. بصراحت سره وایي چې ای اهل کتابو تاسو هیڅکله کوم اساس نه لري تر څو پورې چې تورات انجیل او هغه نور کتابونه نافذ نه کړئ چې ستاسو د رب له لوري نازل کړای شوي دي. دا فرمان و چې پر تا نازل کړای شوی دی ارومرو له هغونه د زیاترو سرغړونه او انکار زیات کړي خو د کافرانو په حال باندې څه افسوس مکوه. إن الذين آمنوا والذين هادوا
والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. مسلمان وی که يهودي صابي وی او که عیسائی هر څوک چې په الله او د آخرت په ورځ ایمان راوړي او نیک عمل وکړي بشکه چې نه د هغه لپاره د څه ویرې ځای شته او نه د خفګان. لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون. موږ له بني اسرائیل څخه کلکه وعده اخیستې او هغو ته مو ډیر پیغمبران لیږلي، خو هر کله چې کوم پیغمبر هغو ته د هغو د نفسي غوښتنو په خلاف څه شی راوړی دی نو چاته د دروغو نسبتونه کړي او څوک یې وژلي. وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون. او لزان سره دا انګیرل ده چې څه فتنه راولاړه نشي، دې عمل وړاندې کړنه شول بیا الله هغه ته بخنه وکړه، خو له هغو څخه زیاتره کسان لا زیات وړاندې کړنه شول. الله د هغو دا ټول حرکتونه ګوري. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. هغه کسان په یقیني توګه کافر شول چې هغوی وویل چې همدا مسیح بن مریم الله دی، په داسې حال کې چې مسیح علیه السلام ویلي و چې ای بني اسرائیلو د الله بندګي وکړئ چې هغه هم زما رب دی او هم ستاسې. چا چې له الله سره څوک شریک وګاڼه الله پر هغه جنت حرام کړی او د هغه استوګنځی دوزخ دی او د داسې ظالمانو هیڅ مرستندویان نشته. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. هغه خلک په یقیني توګه کافر شول چې وی ویل الله په دریو کې یو دی، په داسې حال کې چې له یو خدای پرته هیڅ کوم بل خدای نشته. که دا خلک له خپلو دغو ویناو څخه منع نشي نو له هغوی څخه چې هر څوک کافر شوي دي هغوی ته به دردناک عذاب ورکړی شي. أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. نو آیا دوی الله ته توبه نه باسي او له هغه نه بخښنه نه غواړي؟ الله ډیر بخښونکی او رحم کوونکی دی. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنا يؤفكون. مسیح بن مریم علیه السلام له پیغمبر نه پرته نور څه نو، له هغه نه مخکې هم نور زیات پیغمبران تیر شوي دي. د هغه مور یو رښتیا پاله ښځه وه او هغوی دواړو خواړه خوړل. ګوره مونږ په څه شان د هغوی په وړاندې د حقیقت نښانې څرګندې کړي دي، بیا وګوره دوی کوم لوري ته اړول کیږي. قل أتعبدون
ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم. دوی ته وایه آیا تاسو له الله نه پرته د داسې شي بندګي کوئ چې نه تاسو ته د ضرر رسولو واک وس لري او نه د ګټې، په داسې حال کې چې د هر څه اوریدونکی او په هر څه پوهیدونکی خو یوازې الله دی. قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. ويا أي أهل كتابو په خپل دین کې افراط مکوي او د هغو خلکو د افکارو پیروي مکوي چې له تاسو نه مخکې په خپل هم گمراه شول او ډیر نور هم بي لارې کړل او له سواء السبيل یعنی سم لارې نه واوښتل. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. له بني اسرائیل څخه چې کوم خلکو د کفر لار غوړه کړه پر هغوی باندې د داوود او عیسی ابن مریم په ژبه لعنت ویل شو ځکه چې هغوی سرکشه شوي وو او له حده په تیری کولو یې لاس پورې کړی. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. هغوی د بدو چارو له سرته رسولو څخه یو د بل منع کول پریښي وو. ناوړه کړنلاره وه چې هغوی غوره کړه. ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون. نن ته له هغوی څخه زیاتره داسې خلک ویني چې د مؤمنانو په مقابله کې د کفارو ملاتړ او ملګرتیا کوي. په یقیني توګه ډیر بد عاقبت دی چې د هغوی نفسونو د هغوی لپاره تیار کړی دی. الله پر هغوی په غضب شوی دی او هغوی په همیشني عذاب کې اوسیدونکي دي. ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون. که پر اختیار سره دا خلق د الله پیغمبر او هغه څه منونکي وایي چې پر پیغمبر باندې نازل شوي وو نو هیڅکله به د مؤمنانو په مقابله کې کافران خپل دوستان نه نیول مګر له هغوی څخه خو زیاتره خلق د خدای له اطاعت نه وتلي دي. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. تبه د مؤمنانو په دښمنۍ کې تر ټولو زیات سخت يهوديان او مشرکان مومي او د مؤمنانو لپاره به په دوستۍ کې ډیر نږدې هغه خلک مومي چې هغوی ویلي وو چې موږ نصارایو. دا له دې امله چې په هغوی کې عبادت کوونکي عالمان او تاریکو دنیا فقیران مندل کیږي او په هغوی کې نفسي غرور نشته.